أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د پښتونخوا وطن د ډېرې غیرتي او غړیالۍ خاورې د جنوبي پښتونخوا څه وایي د جنوبي پښتونخوا د ډېر پخواني سیاسي مرکز لورلای بوري په دې میدان کې راغونډ شوو د پښتانه قام د ډیرو درنو ټبرونو درنو سپینږیرو دلته په جلسه کې ناست د پښتانه قام او دلته د بوري د مختلفو هیلونو خیلونو درنو پښتنو سپینږیرو او د پښتونخوا ملي پارټۍ مرکزی صوبایي او علاقایي رهبري ملګرو تر ټولو د مخه د خپل ځان لخوا د ټولې پارټۍ لخوا د شهيد عثمان د کورنۍ لخوا ستاسو د ټولو د زړه له کومې شکریا ادا کوو عزیزانو چې تاسې په کومه مینه په کوم افغاني همت او پښتني هوډ د عثمان خان جنازه بیا د هغې فاتحه او بیا نن دا جلسه په ډېر احترام درنکه الله پاک دې ټول بوری دروند کړي الله پاک دې دا ټوله سیمه د برمه د ننګه نه خالي کړي عزیزانو پښتونخوا ملي پارټۍ اوس د خدای فضل دی بچیان یې ځوانان یې ملایان یې کلیوال خلک یې مشران یې د خپل قام په خبره د خپل قام په ستونزو د خپل قام په مصايبو داسې ولد دي چې هر سړی ښه پوره علمي او اوږد بحث کولی شي اوس موږ دلته ناست وو خوند یې وکړي هر چا د ټول قام خبرې ډېر په اوږدو بیان کړې او ستاسې حوصلې ته سلام چې تاسې دلې ناست یاست زموږ خبرې اورئ عزیزانو لورلایي بوري د جنوبي پښتونخوا په تاریخ کې داسې نه چې زه ته ته باټې در کوم داسې نه چې زه ته ته دغه در کوم لورلایي د جنوبي پښتونخوا په سیاست کې په ټوله جنوبي سیمه کې هر وخت مخکښ رول یې اوسېدلی دی د انجمن وطن په شپو کې هم د خانه شهید سره د لورلایي د دې سیمې تر کاڼه پورې تر مسلم باغه پورې ډېر علما ډېر پیاوړي مشران ډېر زورور ملګري د بارا خان د متر کاکا پلار د بارا خان اکا په مشري کې وو او ډېر لوی همت یې کاوه په دې به ډېر کم خلک خبري چې څه وخت ګاندیجي کویټ انډیا انګریز ته دغه ورکوي چې انډیا سه ووځي انجمن وطن د کانګرس غړی نه وو د کانګرس ممبر نه وو لیکن د بارا خان په مشري کې مهتر خان د پلار په مشري کې د جنوبي پښتونخوا سه په کویټ انډیا مومنټ کې 50 کسه ورله او خپله ګرفتاري د ګاندي په تاریخ کې په هغه وخت کې پیش کا چې څوک په سیاست نه پوهېدل بله خبره دلته خلک نو په پارټۍ کې نو په دغه کې دې دپاره نه وایم چې دلته د کبزي سردارانو بچي ناست دي یا بل څوک ناست دي د انګریز په وخت کې خانه شهید ځوان و راتلی بوري ته نو انګریز پولیټیکل ایجنټ د دې ځای ملکان خانان موږ مجبوري وه موږ سره شناخت راوغوښتل بیا یې ورته وویل چې یو سړی دی عبدالصمد نومیږي دا راځي دا به دلته الکان ورته خطاباسي په کاڼو به ولي کې په کاڼو نه ولي نارې به پر کوي او تی به دا خیال ساتئ هر چا ته به وایاست دا سړي ته به نه څوک چای ورکوي نه به ډوډۍ ورکوي په دې مشرانو کې برخان اکا هم ناست و د خړ سردار نیکه اختر نیکه پلار مراد خان سردار هم ناست و سردار مراد خان پولیټیکل ته ویلي وو چې وسړیه
باچې خو به د عبدالصمد نه وي عبدالصمد خو اڅکزى دی د چمن را روان دی خوستی باچې ده هلته یې وتړئ هلته یې بندي کړئ دا به بیا څرنګه وي چې پښتون سړی به در دا ټوله وطن به راتېرېږي بوري له به راځي بیا به موږ پښتانه هم یو آیا د سنځر پټکی به مې هم تړلی بیا به یې په کاڼو ولو طلاق مې دی چې هم به روغبړو سره کوم هم به چای ورکوم هم به مړۍ ورکوم دا مراد خان اکا هم ویلي وو بارا خان اکا خو بیا ګسه شامل شو په پارټۍ کې بیا تر مرګه پورې خان شیر چې به هر وخت رالی مراد خان اکا کور ته ورتلی بیا چې زه به کله کله زیرزېدم زه به خامخزه به ورتلم مراد خان اکا کور ته عزیزانو خبره دا ده بوري د ننګیالیو پښتنو وطن دی موږ راغلی یو دې له نه یې راغلي لکه نواب صاحب چې وویل چې یا الکشن دی یا پلانا ده یا پستانه ده موږ دې کام له غم د پښتانه غم راوړی عثمان خان په ډېر خطرناکو حالاتو کې هیڅ به هیڅ په خپل کور کې پښتانه کې وطن کې په اسلام کې د انسان مرګ شرایط لري هسې څوک نشي وژلو وای د پښتانه وطن کې د مرګ ګز دا دی چې خدای مکه چا به د چا نازولی وژلی چا به د چا ورور وژلی پلار به وژلی بیا به مرکه نه کوي مخ به نه چپوي بیا پښتانه مجبوروي په دا ځای مرګ کوي یا به څوک د چا په کور نه وتلی د چا په عزت به بلوسېدلی د دې دوه ما سوا د پښتانه په وطن کې مرګ نشته پښتونخوا ملي پارټۍ د کار نه دی کړی خدای مکه چې کام له بد نوم راوړی وای او خلک خدای نه خواسته دوی وژني پښتونخوا ملي پارټۍ هغه خبره کوي چې د خدای قرآن یې کوي هغه خبره کوي چې اقوام متحده یې کوي هغه خبره کوي چې د دنیا جمهوری خلک یې کوي هغه خبره کوي چې د الله پاک اولو العزم پیغمبرانو کړي ورونو پښتونخوا ملي پارټۍ سره دا کاروایی روانه وه دا مرګونه کېدل لیکن د عثمان خان مرګ په دې زیات ناورین بلل کېږي چې اوس خلک په کور راننوځي په کور کې زموږ بچي وژني زموږ مشران وژني پښتانه د مودې سره هم د مرګ یو معیار لري یو ګز لري چې د مودې سره یې ښځه ملګري خلک ټک نه پر کوي چې په کور کې دی د خپلې زنانې خپلو بچیانو سره یې دی چې مرګ پورې پر باندې خلک یې نه کوي نو په دې سلسله کې موږ راغلي یو کور یې ودان له موسخېله موږ روان سوي یو بیا مراڼي علاقې ته راغلي یو بیا ژوبله راغلي یو بیا کله سیپلاله نن بوري له راغلي له موسخېله نیولې تر ژوبه بیا نن تر بوري تر کله سیپلا پورې پښتون ولس په ډېر همت په ډېر جرأت په ډېره مړانه زموږ جلسو ته راغلی دی د موږ سره خبره شریکه کړې ده ورونو نن موږ ته اشار ته راغلي دا ناپوهي په دې ناپوهي موږ نه یو اخته چې خدای مکه پښتون کام په هیڅ نه پوهېږي بس موږ استادان یو موږ به یې الف دوزران الف دوزرین ته یم دغه وایاست چې الف دوزران الف دوزرین عزیزانو موږ ته ورونه یو موږ ته د کام برخه یو موږ ته د کام که خدای نه خواسته موږ یو داسې خبره کوو چې هغه د خدای د لارې چپوي یا خدای نه خواسته داسې یو خبره کوو چې هغه د پښتو د لارې چپوي عزیزانو موږ پر ته حق لرو موږ ته د ځان غیرتمن خلک بولو موږ ته په ننګ خبر خلک بولو موږ ته په غیرت خبر خلک بولو زموږ خبرې د زړه په غوږو واروي پته د خدای هم پسې پته د قرآن هم پسې که زموږ خبره د خدای د لارې چپوي هر علم دین چې په هر پارټۍ کې دی په تبلیغ کې دی په جمعیت علما اسلام کې دی په جماعت اسلامي کې دی په یوه کې نه دی که ودته زموږ خبره د اسلام د چوکاټ د باندې ښکاره کېږي موږ ته دې راوښي پټ یې ښکاره نواب صاحب ته دې ووایي بابا ته دې ووایي رضا محمد ته دې ووایي زیارتوال ته دې ووایي موږ دې کانې کې لا اله الا الله محمد رسول الله بیا نه کوو که زموږ خبره د پښتو خلافي د پښتونوالي خلافي د پښتانه د ننګو د غیرت خلافي عزیزانو موږ ته ورونه یو ته زموږ مشران یاست زموږ عزیزان یاست موږ ته یې راوښیاست او عزیزانو که زموږ خبرې
هم د قرآن په چوکاټ کې برابري هم د پښتو په چوکاټ کې برابري بیا به عزیزه پښتانه وای د یوه سپاره دوړه نه ولاړېږي بیا به د موږ سره کومک کوئ بیا به د موږ سره د دست کومک کوئ د هست کومک به راسره کوئ د پوهې کومک به راسره کوئ او د موږ سره به په دې لښکر کې شاملېږي عزیزان موږ لیوني نه یو داسې نه یو چې موږ مخه راکړې ده چې راځئ بسم الله بدي کوو لیکن دا زموږ حق دی چې خپل کام ته ووایو چې وروره په حق مې خلک وژني په حق مې خلک وهي د موږ سره عقل شریک کوي موږ کومه لاره واخلو د یو سړي بدله پښتانه چې کوي قرآن کریم وایي د غوږ په بدله کې غوږ د غاښ په بدله کې غوږ د سترګې په بدله کې سترګه که وروره موږ دا کوو نو عثمان خان زموږ ډېر نازولی ملګری و او پښتانه چې ډېر غوسه سي وایي انسان 12 ساړه دی وایي پر هډ به دې ساری اخلم وروره که په 12 کسه د عثمان پور اخیست کېږي په دا پښتونخوا وطن کې داسې ښاغلي په سوو خلک شته چې 12 لیوني پیدا کولی شي چې ورویښه یې داسې به پر ورځي لکه مزري داسې به وژني لکه پیشانې خو عزیزانو دا انتقام نه دی دا انتقام نه دی انتقام یې دا دی چې د کم رام دپاره زموږ د کم امیدونو دپاره د کم مقاصدو دپاره د کم ارمانونو دپاره زموږ شهیدانو وینې او سرونه ورکړي دي موږ به دا هوډ کوو د ځانه سره د خپل خدای سره د خپلې پارټۍ سره یوه شهید نه ټول شهیدان چې شهیده تا خپل وار تیر کړي تا خپل وار تیر کړي په همت ولاړې پر خپل لار باندې لکه نواب صاحب چې وویل چې زما دا خواست دی چې خدای ما د کام شهید کړي تا خپل وار تیر کړي پر موږ د شهیدانو دا حق دی چې موږ سم د ځان سره واده وکړو د خپل خدای سره واده وکړو دا هوډ وکړو که موږ واقعي د عثمان په شهادت خوږمن یو که موږ واقعي د پښتونخوا وطن په هغه تکلیفونو په هغه خواریو خوږمن یو چې ډېرو معلومو او نامعلومو ملګرو وړي دي نو عزیزانو د هغې لار دا ده چې موږ به دا واده سره کوو په کلکه به یې کوو په پښتو به یې کوو چې هغو پورې به په کراره نه کښېنو چې د دغه شهیدانو ارمانونه مې پوره کړي نه وي دا به یې صحیح انتقام وي دا به یې صحیح لاره وي شاعر وایي د پښتونخوا متعلق یو شاعر خبره کوي وایي چې په سرونو د دې بنا ده دا پښتونخوا ده دا پښتونخوا ده دلته راغلی که سکندر دی ظالم خوړلی دلته خپل سر دی او رنګ که دلته کړی ناتار دی خو آیر خیر تللی د مرګ په لار دی هر چای بایللی دلته سودا ده دا پښتونخوا ده دا پښتونخوا ده نو وروره پاکستانی جرنیل صاحب سر په خلاص که دا پښتونخوا ده دلته سکندر په منډه وتلی دی د دې ځای چنګیز په چیغو وتلی دی دلته د تیمور کور خراب شوی دی دلته فرنګین د توبې کښلي دي ستا پلار به د پښتانه حق مني ستا پلار به د پښتانه لار مني ستا پلار به پښتانه ته لار وکړي موږ به نه ګمارې موږ پښتانه خلک یو موږ ښکنځاوې نه کوو ښکنځل کول د سپي سړي کار دی موږ د مودوی خور هم د ځان خور بولو موږ د مودوی مور هم د ځان مور بولو جرنیل صاحب مهرباني به کوې ته وای علي به معافي اخلي علي به معافي اخلي علي ګناه چی کړې ده د علي د کور 14 کاله ته یې وژلي دي تا یې سپین ږیري پلار وژلی دی تا یې مشر ورور وژلی دی تا یې تربرونه وژلي دي تا یې ښځې ژړولي دي ته به معافي اخلې د علي څه ته به معافي اخلې د پښتانه څه ته به معافي اخلې د پښتونخوا څه علي مړې که هیومن رایټس انساني حقوق موږ خواست کوو موږ هیومن رایټس انټرنیشنل هیومن رایټس انساني حقوق د جهان چې دي موږ هغو ته خواست کوو دلته هیومن رایټس واشته په پاکستان کې موږ هغو ته خواست کوو چې ته دا نه وینئ په لکونو انسانان احتجاج کوي په لکونو انسانان وایي چې زموږ نازولي بچي وژل کېدل نن عثمان خان په کور کې وژل شوی دی موږ د هغې ثبوتونه لرو موږ د هغې وعده کړې ده د عثمان خان په جنازه کې 12 لکو انسانانو ته موږ وعده کړې ده موږ دا وعده کوو زموږ د کور ښځې به هم ګواهي ورکړي زموږ نجونې به هم ګواهي ورکړي زموږ نارینه به هم ګواهي ورکړي لیکن په هغه عدالت کې چې هلته موږ انصاف ووینو هی خوارکی جج دا غریب خو دا نشي ویلی چې دا وخت د ماښام 8 بجې دې د مخې نسو کولی هیومن رایټس به مهرباني کوي
جهاني هیومن رایټس په مهرباني کوي زموږ سره د نور ګواهانو سره د طالبانو یو ډېر مشر پخوانی طالب چې دوی په کوم نامه بالي د طالبانو دغه نوم یې راسهیر شو احسان الله احسان بیان کړی دی لس سواله چا پوښتنه جین کړې ده احسان الله احسان په هغه کې دا ویلي دي چې ما ته د پېښور میجر جنرال پلاني نوم یې راسهیر شو د جنرال ماجد احسان الله احسان وای ما ته جنرال ماجد چې کوم نمونه راکړه چې دا به ته یې وژنئ په هغو کې د عثمان نوم و بیا احسان الله احسان وای چې ما د یو دای سړي په ذریعه چې زما هم شناخته و د عثمان لالا هم شناخته و ما عثمان لالا ته حال ور وکړئ چې وروره ستا د مرګ تیارانې دي د احسان الله احسان خبره دا ده چې ما څه وخت عثمان لالا په دې خبر کوي عثمان لالا په سینټ کې د مشهور تقریر وکړي چې خلک زموږ دغه پلان لري په هغه کې احسان الله احسان دا وایي چې زه ګواهۍ ته تیار یم لیکن داسې عدالت چې هغه واقعي آزاد عدالت دی چې هغه کې خلک واقعي خبره کولی شي موږ هم ګواهي کوو بیا د موږ د نانې به هم ګواهي وکړي زموږ لوړو خویندې به هم ګواهي وکړي د عثمان لالا د کور ښځې به هم ګواهي وکړي لیکن داسې یو عدالت چې دا موږ یې مطالبه کوو دا را جوړ کړه چې خبره سره وکړو موږ ګاډي روان یو موږ پښتانه کام سره مشوره اخلو موږ د پښتانه کام سره عقل شریکوو بیا به عزیزانو د پښتانه کام په ګډه که خدای کول جرګه کیږي په هغه کې به د هرې پارټۍ خلک وي په هغه کې به د ګرد کام مشکلات پر دې باندې بحث کیږي هغې له به د ګرد جهان میډیا راځي هلته به ازادي پی ټي ایم خبرې ورسره کوي کې ملا ورسره کوي کې تبلیغي ورسره کوي کې بله پارټۍ کوي بلکل په سلګونو انسانان به ناست دي انشاءالله درې ورځې جرګه به وي بي بي سیانې به راځي پلاني به راځي موږ لیوني نه یو موږ دهشتګرد نه یو موږ انسانان یو موږ د چا تر لاس لاندې ژوند ته نه یو پیدا سوي موږ ته الله پاک ډېر ښایسته غني وطن راکړی دی موږ ته الله پاک ډېر غړیالی ولس راکړی دی موږ ته الله پاک د نعمتونو ډک وطن راکړی دی پر هغه باندې موږ نهار یو موږ سهار ماښام ډوډۍ نه لرو نن د ګرانۍ دا حال دی دلته غریب سړی یوه ګونۍ وړه نشته دغه پیدا کولی پارون ګوړۍ په څه شوه نن ګونۍ په څو ده دغه دوې منګولي غریب سړی خرڅول غواړي مزدوري نشته دا خلک به څه کوي نه کاختي نه ده که کاختي وای موږ به هم برداشت کړی وای که کاختي وای موږ به هم ګزاره کړی وای زموږ بازارونه چې تیا کشنی بازار بوري د بارکان بازار د رکړی بازار مسخیله بیا هم غټ بازار دی د دنیا ټول بازارونه د دنیا د نعمتونو ډک دي د وریجې شته اوړه شته غوړي چې په دنیا کې انسان ضرورت دی دا اګر شته لیکن غریب سړی توان نه لري چې دا رانسي غریب سړی به څه کوي غریب سړی اخر ته دې ته مجبوره کوي چې د خپل دوکانونه لوټ کړي و غریبان پام به کوئ پام به کوئ خپل دوکانونه به لاس نه ور وړئ ما دې پر دې پاکستان ونیسي ما دې پر دې پاکستان جیله ولېږي دلته یې وڅارئ خپل ښار کې سرکاري ګودامونه وڅارئ د غنمو سرکاري ګودامونه وڅارئ که لوږه ډېره سوه زه د سره ملګری یم دا چورو دا زموږ حق دی سمې چورو خاشانه کې پرېږدو د غریب سړي په دوکان مکار نه لرئ موږ لیوني نه یو موږ ژوند غواړو موږ په دې پاکستان کې اوسېدل غواړو لیکن د دویم ښاري په حیثیت نه دلته به د پنجابي صوبایي د بلوچ دا به وي د سندي دا به وي زما دا به نه وي ولې دونه نظر تیری روان دی جام صاحب دا د جام حکومت د جام حکومت بله ورځ میاشت ډېر مخکې اعلان کړی دی جنوبي بلوچستان معنا بلوچي علاقه د ګوادر په خوا 800 عربه کلداري 800 عربه روپۍ موږ حسابلی نه شو 800 عربه روپۍ تا اعلان کړی دی زه د دې صوبې نه یم ځاک نه لرم جام صاحب وشرمېږه دا لوی ژېرې سره په 8 عربه کې درې و دې خواته راړولي وای 4 بجې دې خواته راړولي وای نو ته موږ دې ته مجبوره کوې یا موږ ته دا پیغام راکوې چې چونکې بلوچ جنګ کوي څونکې بلوچ پر فوجو ټکان کوي نو موږ ته دا پیغام راکوې چې ته هم ټکان شروع کوي ته یې د 800 عرب درکو موږ ټکان والا نه یو
موږ ټکان نه کوو او خدای نه خواسته کا ورځ رااله چې پښتون لاس پر ژیره کوي او توپک ته مخ کوي په خدای مې دې قسمي چې د جنګ نوم در سره ورکړي جنګ څه ته وایي موږ به خلک نه مجبوره کوي موږ جنګیان خلک نه یو لیکن داسې نه یو زموږ بچیان وژغورل کېږي دې دپاره موږ کلي په کلي ګرځو بوري له راغلي بوريوالو د موږ سره به عقل شریکوئ د موږ سره به پوه شریکوئ د موږ سره به ملګري کېږئ زموږ د کام ټول خلک علماء دین تبلیغیان سیاسیان دغه مشران چې په نورو پارټیانو کې په کورو کې ناست دي په یوه خبره به موږ ټول ځان پوه کوو چې زموږ د ټول کام عزت او خدای مکه بې عزتي دا سره شریکه ده او بیا زموږ د ټول کام عزت د هغې خاورې د وطن سره شریک دی چې پر کوم باندې زما او ستا د نیستۍ یو سمڅه ده د نیستۍ یو خارګاه ده د نیستۍ یو کږدۍ ده دا وطن چې په عزت یي تبلیغی به په عزت یي چې دا وطن په عزت یي دغه جوګزی سردار به په عزت یي چې دا وطن په عزت یي دا نواب به په عزت یي چې دا وطن په عزت یي هر هیل به په عزت یي او خدای مکه چې وطن په لوږو او سپوږو اخته یي په یوه ګل نه سپرلی کېږي د څلورو نوابانو په بنګلو د څلورو خانانو په ټیوبیلانو د څلورو زمیندارو په مځکه د دې کام ګزاره نه کېږي وروره پښتانه وایي زوی هلته وهه چې بیا لیوانو نه یې خوړلی ستا وطن د سرو زرو ډک دی ستا وطن د دنیا د نعمتونو ډک دی نواب صاحب ډېر اوږد باس پر وکړي خلکو دا خیال دی چې دا کام په مخه واخه دا کام دغه که د دوی نعمتونه به جن قبضه کو ولې ونه کېږم موږ وطنونو سره ویشلي دي د سنځر 12 زامن دي بیا هر پښه جلا جلا ده سنټیا داسې دی ترغری داسې دی غلجای داسې دی دورانی داسې دی مسخیل داسې دی کاڼی موږ سره ویشلی دی زموږ کونډې ته معلوم دی چې د مردانزي او د بل سنځر د ورور بیش چیرې دی د کبزي او د عبدالعزي بیش چیرې دی کاڼی موږ سره ویشلی دی شله موږ سره ویشلی ده پر دې باندې موږ نازولي تربرونه وژلي دي د نازولو تربرو زموږ بچیان وژلي دي دا وطن موږ ته خدای راکړی دی خدای زموږ په نامه کړی دی بیا موږ سره ویشلی دی ته را روان یې زه به د لوږې مازدیګر راکښېنم زما وطن به د نعمتو ډکي بیا ته جرنیل صاحب بیا ته فلانی صاحب بیا به یو کاغذ باندې تا لیکلي چې خیسور پلانی پلاناته ما لاټ کړي دا لټمنټ والا یو وار ستاسو 40 واره لټمنټ والا زما به زما خیسور زما دی خراسان زما دی مسخیل زما دی مرانۍ زما دی تخت طالبان زما دی موږ به سره ویشو دا زموږ د وطن نعمتو ته به خلک لاس نه وروړي پښتونخوا ملي پارټۍ د دې دپاره کلي په کلي ګرځي چې عزیزانو راسئ وخت تر مخه لا خپل صفونه تیار کړو ته په جمعیت علماء اسلام کې زنده باد برګه جنډه ولګو پر ګرد کلي ولګو ته په جماعت اسلامي کې جنډه ولګو ته په تبلیغ جماعت کې د کال ورځ ورکې که روزه ورکې که چله ورکې ورکه ته خان یې ملکه لیکن عزیزه ما او تا په پښتو سره شریکان ما او تا په دې کام سره شریکان ما او تا په دې وطن سره شریکان راسه د وطن په ننګ سره ودرېږو راسه د وطن په ننګ سره ودرېږو جنګ نه کوو په خواست به وغواړو په زاري به وغواړو په مرداباد زنده‌باد به وغواړو په جرګه به وغواړو شکر دی پښتون وطن نن سبا به حساب مدرسې لري په زرګونو وکیلان لري د مدرسې په قیلو کال به وغواړو د قرآن شریف په دلیل به وغواړو د اقوام متحده په دلیل به وغواړو د پاکستان د عین پر وړاندې کې به وغواړو د وکیلانو په باس به وغواړو که دا ګردې ودرېدې او دی پر لار نه تللی وروره بیا دا د ښوون لرګي ورته پرې کړي دوه ګازه د ښوون لرګي ورته پرې کړي چې سم یې سره معلومه کړو زموږ هم پښتۍ ماتې شي د دوی دا هم ماتې شي عزیزانو دې دپاره پښتونخوا ملي پارټۍ کلي په کلي ګرځي تاسې ډېره شکریا ادا کوو عزیزانو موږ پرون هم دا خبره کړې وه نن پاکستان کې پر ټولو پارټیانو غږ کوو پر پیپل پارټۍ پر مسلم لیگ پر مریمه پر شهباز دغه پر مولا فضل الرحمن چې څه سیاسي پارټیان دي چې وروره مهرباني وکړئ پاکستان کې سیول اتارټي ختم ده پاکستان کې پولیس وردی استا موټران استا تنخواوې استا به اختیار دی دغه ډیپټي کمشنر به ډېر ایمانداره سړی پښتون به وي پنجابی به وي بلوچ به وي اختیار یې نشته ټول اختیار په چاونیانو کې دی
چاونیان دا کار نشي کولای چاونیان په دا نه پوهیږي سر یې نه په خلاصیږي د پاکستان آئین وایي زه نه وایم محمود نه وایي نواب ایاز نه وایي پارټۍ نه وایي د پاکستان آئین وایي چې فوج به په سیاست کار نه لري دل چار شي فوج نیولی دی سر یې نه په خلاصیږي لیوني بلاوي دي ګوره دوی وایي پلانی کار خراب شو عزیزه خبره دا ده و فوجي صاحب و فوجي بلا خبره سر خلاص کا قرآن شریف وایي وعدلوا هو اقرب للتقوى تاسې عدل وکئ تاسې به انصاف وکئ تاسې به تقوا ته نږدې سئ دا بله کیسه جوړه کړې ده تا دا جوړه کړې ده چې کم سړی خرڅېږي ته وا دا ډېر تکړه سړی چې کم سړی بل رانیسي ته وا دا ډېر تکړه سړی دی او چې کم سړی درته وایي چې کاکا دا ناروا ده دا بده ده دا مه کوه ته په دې ولې سر نه خلاصې فوجي ماما تا یو سړی په 50 لک روپۍ رانیو د ده حیا دې ورختمه کړه دی دې روږدي کړي په خرڅ سبا چې امریکا 50 لک ډالر ورکړي دا سړی د امریکې په خوا شو که جرنیل هم پر خرڅېږي که ملای هم پر خرڅېږي که دا مرجان یاد کړي ګلخان یاد کړي که څه بله یاد کړي که ګلخان هم پر خرڅېږي ورور خبره وطنونه په ننګیالیو بچي خوړل کېږي دغه بچیانو عزت پکار دی چې ځان نه خرڅوي دغه بچیانو عزت پکار دی چې خپله پاکه خبره کوي په بې انصافي کور نه چلیږي عزیزه چې دا خپلې سیاسرې سره چې ملا په نکاح در کړې ده دا اصل چې انصاف نه کوي په جنګ به ورسره اخته چې د زامنو سره انصاف نه کوي په کور کې به د جنګ یې ښکنځلې به پاکستک لالا شرعلي به ور پاکستک خدای وبخښي سردار شرعلي ورور پاکستان لالا په بې انصافي ملک چلول غواړي په بې انصافي کلی نه چلیږي کور نه چلیږي دا وایي موږ په بې انصافي چلو موږ وروره موږ د دې وطن هغه بچي یو موږ د دې وطن هغه بچي یو چې موږ د انګریز سره پر دې مشوره نه ده کړې موږ د انګریز بادشاهي نه ده منلې موږ د پاکستان د مارشالګانو جیلونه وړي نه مې ده منلې ستا دا هم نه منو تېر وار هم ما وویل په اخبارو کې به خود رضا احمد ورکړي زه اوس هم دا وایم د پاکستان سپریم کورټ باید په دې ځان پوه کړي چې په دې ملک کې سیویلین اتارټي ختمه شوې ده له کیپټنه تر جرنیله باچی ده او سم د غلاو باچی ده د پیسو باچی ده د چور باچی ده دا پاکستان بیخ کاږي دا د پاکستان بنیادونه خوږوي دا د پاکستان بنیادونه دغه کوي موږ دا ملک نه و دی فوجي ته په لاس ورکوو پرون موږ ویلي ورور موږ ته به خلک دا فیصله راکوي چې دا فوج د پاکستان دپاره دی که پاکستان د فوج دپاره دی که فوج د پاکستان دپاره دی دی به چې څنګه امریکن فوج آئین مني دی به آئین مني چې څنګه د انګریز فوج آئین مني دی به آئین مني چې څنګه د روس فوج آئین مني دی به آئین مني او که د عمل د دوی دپاره دی دوی دغه کوي خپل وس به ورسره کوو خپل وس کوو خپله خواره پښتونخوا د ظلمه ساتو د ناروایه ساتو عزیزانو موږ پښتونخوا ملیان پاټ اردو کې اردو خو څوک وایي ای میډیا والا وای په اردو ووایست اوس موږ زوره چله اخیستې اردو پښتونخوا ملیان پارٹی کا یہ ایماندارانہ رائے ہے کہ پاکستان میں سول اتھارٹی ختم ہو چکی ہے ہمیں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس طرف چونکہ بہت بڑا کنٹرول ہے میڈیا بھی خاموش ہے کچھ نہیں کہتی پاکستان کی سیاسی پارٹیاں بھی خاموش ہیں پاکستان کے وکلاء بھی خاموش ہیں پاکستان ہے تو ہم سب ہیں پاکستان میں سول اتھارٹی ختم ہو چکی ہے ہم اپیل کرتے ہیں سپریم کورٹ کی فل بینچ سے چونکہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ آئین کی انٹرپریٹیشن جوڈیشری کر سکتی ہے آئین کی انٹرپریٹیشن عدلیہ کرتی ہے تو ہم سپریم کورٹ کے فل بینچ سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ ایسا میکینزم ڈھونڈیں ایک ایسی گول میز کانفرنس بلائیں جس میں فوجی بھی ہوں جس میں سیاسی لوگ بھی ہوں جس میں میڈیا بھی ہو جس میں انٹیلیجنسیا بھی ہو جس میں وکلاء بھی ہوں تاکہ ہم سب مل بیٹھ کے اس پاکستان کے بچاؤ کے لیے کوئی طریقہ نکالیں 4 جرنیل اس ملک کو نہیں چلا سکتے 4 جرنیلوں کو ڈرانا 4 جرنیلوں کو خریدنا 4 جرنیلوں کو دبانا ہر ملک کے لیے آسان ہے ہمارے ارد گرد بڑے خطرناک حالات ہیں
افغانستان کی وجہ سے ہمارا خطہ تمام ایٹمی قوتوں کی توجہ کا مرکز ہے. ذرا سی غلطی، ہماری غلط خارجہ پالیسی، ہماری افغانستان میں مسلسل مداخلت اس خطے میں خدا نخواستہ ایک تیسری عالمگیر جنگ کی بنیاد بن سکتی ہے. ہم ملک کے ان بچوں کی حیثیت سے جنہوں نے اس وطن پہ نہ انگریز کی باداری قبول کی تھی نہ کسی مارشل لا کی باداری قبول کی، ہم سپریم کورٹ سے اپیل کرتے ہیں، ہم تمام پارٹیوں سے اپیل کرتے ہیں، مسلم لیگ سمیت، پیپلز پارٹی سمیت، کہ بھائی خدا کے لیے آنکھیں بند مت کرو. اس ملک میں سویلین اتھارٹی کا جنازہ نکل چکا ہے. جرنیلوں کی بادشاہی ہے جو بادشاہی نہیں سمجھتے. ہم اپنی فوجوں سے اس حد تک گزارا کریں گے جب وہ آئین مانیں گے. جو جرنیل آئین مانتا ہے اس کو میں اس سندرخیل پٹکی کے ساتھ سلوٹ کروں گا، اور جو آئین کو نہیں مانتا ہے اس کو میں کہوں گا لخ لعنت. یہ ہمارا گناہ ہے، پشتونخوا ملیم پارٹی کا یہ گناہ ہے. ہمیں اپنی فوج سے پرخاش نہیں ہے. اگر ہماری فوج اپنی اس میں رہے، زندہ باد. ہر آدمی کہتا ہے پاکستان فرسٹ، پاکستان زندہ باد. اگر ہمارے سارے پٹھان، پشتون، بلوچ، سندھی، سرائکی، پنجابی، مرد، عورتیں تمام نکل کے روزانہ صبح شام پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگائیں، پاکستان زندہ باد نہیں ہو سکتا. پاکستان تب زندہ باد ہوگا جب بلوچ زندہ باد ہوگا. پاکستان تب زندہ باد ہوگا جب سندھی زندہ باد ہوگا. پاکستان تب زندہ باد ہوگا جب سرائکی زندہ باد ہوگا، جب پشتون زندہ باد ہوگا، پھر جا کے پاکستان زندہ باد ہوگا. ایسا نہیں ہوگا کہ ہم 2 وقت کی روٹی کے لیے حیران و پریشان ہوں گے، ہمارے لاکھوں لوگ درد بھر کی ٹوکریں کھاتے ہوئے، اور ہمارے بہترین غنی وطن کو مختلف بانوں سے لوٹا جائے گا، اور جب ہم آواز اٹھائیں گے پھر ہمارے بچوں کو قتل کیا جائے گا. یہ ہمارے لیے قبول نہیں ہے. ہمیں مشتہ قرآن کریم دعوائی، مشتہ اللہ پاک دعوائی، ہمیں کسی مشتہ اچھا امداد ضرورت نستا. خدا پاک قرآن کریم کی دا فرعون او دا موسیٰ علیہ السلام پہ قصہ کی دعوائی وائی فرعون یو ډیر غضب والا بادشاہو، د خلقو بچان حلالول ښځې ژوندۍ پرېښوې، بیا ما رب العالمین فیصله وکړه چې زه د مظلوم ملګری یم. او بیا ما موسی ته، د قرآن کریم الفاظ دي، بیا ما موسی ته وویل، دی ویلی چې موږ موسی علیه السلام وایو، دی موسی، بیا ما موسی ته وویل چې ورسه فرعون ته ووایه چې زما کام ستا له بندګۍ خلاصوم. غلامي په قرآن کریم کې الله پاک بندګي بللې، او د هغې خلاف بغاوت د موسی علیه السلام سنت دی. بل څوک دا کار کوي که نه کوي، د پښتونخوا ملیم پارټۍ هر کارکن، هر مشر، هر ښځه، هر نر به د خدای جاریږي، د موسی علیه السلام په سنت به و هر فرعون ته درېږي، هر اسمان چې نړېږي ودې نړۍ، هر زامل ته به درېږي. د پښتونخوا ملیم پارټۍ د کارکن به دا خاصیت وي چې دی به د ظالم او د مظلوم په جنګ کې خامخا د مظلوم ملګری، مظلوم که هندو و، ظالم که د پلار و، موږ د مظلوم ملګري یو. دا د قرآن حکم دی، دا د سیاست حکم دی، دا د نوې زمانې حکم. عزیزانو تاسې رالاست، زموږ خبرې مو واورېدې، ډېره مهرباني. 3 نارې زه کوم دا وکړئ. الله مل څه په مخه مې ښه. بسم الله الرحمن الرحیم. نعره تکبیر، نعره تکبیر، انقلاب، پښتونخوا، بوري، د بوري خلق. خدای مو